سار په جلال آباد ښار باندې تیریدم، نو اوس دا سکرین مې ولید، تاسې راسره هم وګورئ او دا خلک ورته هم وګورئ چې څومره مینه د افغانستان خلک د کرکټ سره کوي. واقعیت افغانستان دپاره کرکټ واحد یو داسې لوبه ده چې دې ته افغانان ډېر زیات خوشحالیږي او ډېر زیات توقعات کوي. نو ښه خبره دا وه چې دغه میچ افغانستان وګټه او ډېر ښه کمبیک یې وکړ. راشد خان ډېرې ښایسته څلور وکټې په ښه ټیم کې واخیستې. فضل حق فاروقي هم ښه پرفارمنس وکړو. نو دغه د جلال آباد د مخابراتو د چوک شروالۍ د خوانه یو سکرین جوړ شوی دی چې زور ته هم یو څو منټه ودرېدم. ډېر یو خوند یې راکړ، ځکه چې د سړي خپل ټیم یې خپل لوبډلې خوسې د دې خلکو د مینې او د احساساتو ته زه حیران شوم چې څومره مینه زموږ افغانان خپل ټیم خپلې لوبډلې سره لري. نو ډېر زیات واقعیت چې نننی میچ او نن ورځ د افغانستان کرکټ فینز دپاره ډېره د خوشحالۍ ورځ ده، ځکه چې افغانستان په ټي ټوینټي ورلډ کپ کې دوه میچونه وګټل او ډېر ښه رن ریټ سره یې وګټل، چې هم دې سره د سوپر ایټ ته موږ ته یو اتیا فیصده لاره هم هواره شوه. نو دا د افغانستان د خلکو هغه مینه ده او افغانستان د خلکو هغه دعاګانې دي. نو دغه ویډیو خپل هم لایک او مخته ملګرو سره یې ضرور شیر کړئ.